چې د شیرزاد او د سرک له سواره ان شاء الله وضعیت نورمال دا عملیات تقریبا د درې میاشتو نه راپدې خپل روان دي. هلته موږ بیزونه جوړو، هر بی ځان ته وخت لري او هر پوسته ځان ته وخت لري، هغه امکانات واړي. نو موږ هلته ګڼ شمېر پوستې جوړې کړي. هلته د ملي پاڅون خلک زموږ چې کوم دي، زموږ درانه هیوادوال د شیرزاد او د سرک له سوالۍ باغیرته خلک زموږ تر څنګه ولاړ دي. الله جلال موږ سره نصرت او مدد کړی دی او انشاءالله چې لا کوي به په همدې وجه باندې زموږ سره ولسونه ولاړ دي او موږ پرمختګ کوو. باید موږ ټول طلبا د علم شو. متاسفانه چې د دې نوم نه بده استفاده کوي، د ته ځنویم دا یو پدیده ده، یو کسی په پدیده ده چې د افغانستان د ورانونو د پاره قرآن او قسمونه خوړلې دي. دی هغه ظلمونه کوي چې هیڅ انسانیت کې نشته، په اسلام کې خو نشته، په انسانیت کې هم نشته. دی کو د خلکو د کور د ډوډۍ نه راوخلي، دروازې ماتي، خلکو نه په زور ډوډۍ فتا سولت پم تشریفې سی ولسته چې هغه تاسو ته سوي اوجري ورته په زور ماتي او به وته وی چې تاسو ماته چرګ لال کې په سرت لال کې د حالت دی. دی ګنا خلکو وجني مینو نه دی ټول سره کې د منځ وړې دي، مینو نه پکې خې پلچا کې د منځ وړې دي. صحت دښمنان دي، د مکتب نشته، د وظایف د یو د مسلو قوه او د دندونه یو دنده ده چې هغه د افغانستان خلکو ته خدمات وړاندې کړي، هغه د ارزي تمامیت ملي حاکمیت نه دی پاو کې دام کړی ان شاء الله کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. ز د درې ملیوال څلورم کړنک سرتیر یم او چې کله مونږ دلته راغلو د اسارک او د توتو په لار باندې دغه مخالفین مخکې ځای پر ځای وس مونږ دولتي ځواکونه ټول لاغلی خو په سپکو او درنو وسلو باندې سنبال او دښمن ته ماته ورکړې. ولسونه ریس تشویش نه کوي په دې حق لا چې بیا به دا لاره بیرته دښمن لاسته ولویږي او نه دا خبره دی څوک هم نه کوي چې دښمن لاسته ولویږي. دا به امنیتي ځواکونه تل همیشه پوستي او ارڅ به جوړوي او همدلته دی او پوستي هم جوړې کړي دي.